مر منظور پښتون ته دا وایو چې تاسو او تاسو ملګری خلکو ته خوله پاکه ده، تاسو د یو قومي تاریخ یاست او نورو پارټیانو کارکنانو ته هم موږ وایو چې د پیټیم بد مه وړئ. پیټیم یو قومي تاریخ شکل اخیستی دی. راسته د ده پر سټیج ودرېږه، د قوم د اتحاد او د اتفاق خبره وکړه، ځان مه کاږه. پوه شوې؟ د سیټانو خبره نه ده. پارلیماني سیټان که راکوي یو وارې کور ودان، که نه راکوي لس وارې کور ودان، موږ یې نه غواړو. مور ته دې ورکړي. وطن ګران دی، وطن پر وطن به سر نږدو. د وطن د حفاظت لپاره، د قام د حفاظت لپاره یو کېدل ضروري دي. دی آزاد دې ذمهواري د منظور خان پښتون ده، د دې ذمهواري د خوشحال کاکړ ده، د دې ذمهواري د محمود خان ده، د دې ذمهواري د عوامي نېشنل پارټۍ ده، د دې ذمهواري د جمعیت ده. پښتون ولس، پښتون ولس پر دې پارټیانو تقسیم دی. د دې پارټۍ مشران ته به خلک ګوته نیسي چې تاسو ولې نه یو کېدلاست. اوس مومنټ مرکزي مشر ګران ملګری منظور خان پښتون پر سټیج باندې ناست، د پی ټی ایم مشرانو، ځوانانو، ستاسو ټولو په اجازه، تر ټولو د مخه د خپلې پارټۍ پښتونخوا ملي ام پارټۍ او د ټول پښین لخوا، د ټول پښین ولس لخوا قدرمن منظور پښتون ته پر پښین راتګ ښه راغلی وایو. مننه یې کوو چې د خپلې دورې په دوران کې پښین ته راتګ وکړ. او درنو عزیزانو، تاسو چې نن په دومره ښه تعداد راټول شوي یاست، په دې خبره سر خلاص کړئ چې نن موږ دلته دا جلسه کوو، دا صرف نارابازي نه ده، صرف زنده آباد و مرد آباد نه دی. میلمه راغلی دی منظور خان په سړه سینه، بیا وایي سراره وخته پورې دا جلسه چلېدله، د هغه رقم به منظم ناست یاست، د ده مجلس به اورو، بیا به که خدای کړی و پر خپل ټیم باندې د جلسې د اختتام اعلان کیږي. او دا خبره به هم په نظر کې ساتئ چې د نن جلسه د هغه حالاتو په صورتحال کې ده چې پښتانه کام ته د سوی څخه تر سواته پورې کم حالت ورپېښ دی، په ګرد ملکي پښتانه ته کم حالت ورپېښ دی. نن پښتون په دې ملکي د بدترین عزتناک صورتحال سره مخامخ دی. درپدری ده، غربت دی، مسافری ده، بیروزګاري ده، ګراني ده، او د ژوند په هره برخه کې انتهایي درپدری ته مخامخ شوي یو. او دغه بدترین صورتحال عزیزانو، دا زموږ قسمت نه دی. مولوی صاحب وایي، وایي چې خدای مه کړه زموږ قسمت دا دی، بیا په هغه جهان باندې موږ ته بدل راکوي. عزیزانو، قسمت د عربي ژبې ټکی دی، برخې ته وایي. خدای چې قومونه پیدا کړي دي، هغو ته یې وطنونه ورکړي دي. پښتانه وطن ته تر هر چا ښه وطن ورکړی دی، پښتانه وطن ته تر هر چا ښه برخه ورکړې ده. د معدنیاتو ډک وطن دی، د اوبو ډک وطن دی، د ښو موسمو ډک وطن دی، د میوو، د سبزیو، د هر څه ډک وطن دی. لیکن نن زموږ درپدری ورځ چې ده، زموږ ورځ وجه قومي غلامي ده. 15 کاله کېږي د پاکستان په نامه په دې ملک موږ کښېوتلي یو. په دې 15 کاله کې یې د موږ سره هېڅ نه دي کړي. ما سواله دي چې نور یې درپدره کړو، نور یې ټکر ټکر کړو. د 30 کاله څه د پښتانه او د افغان نسل کشي روانه ده. یواره پر افغانستان جنگ مسلط و، نن یې خپل خلک کښېنول. په خاموشي جنگ کوي خلک وزني، تعلیم یافته خلک وزني، عسکر خلک وزني، وطن دوست خلک وزني. بله خواته د سوات څخه تر کوټې پورې دهشتګردي ده. سهار و ماښام د ماکې دي، واقعات دي په کراچي کې، په سند کې، په پنجاب کې. زموږ پر مسافرو باندې بدترین حالت مسلط دی. مانا دا چې د غلامۍ اخري حد ته رسېدلي یو، د قومي غلامۍ اخري حد ته رسېدلي یو. زموږ دا بده ورځ په یو شي باندې بدلېږي چې قومي اتفاق به کوو، د دې غلامۍ به ځان خلاصوو، د قومي ازادۍ، د قومي وحدت، د قومي اختیار لار به اخلو. او د هغې لارې لپاره منظم تنظیم پکار دی، منظمه پارټۍ پکار ده. تاسو ځوانان یاست، دا شیان تر هر چا ښه زده کولی شئ.
دا جلسې داسې مه بولئ چې منظور خان د هغه وزیرستان راغی موږ ته مجلس وکړئ ولاړئ بیا پر کورو کښینو یا چې پی ټی ایم اعلان کوي یا چې وطن دوست پارټیان اعلان کوي چې کوم تاریخ ته ضرورت و په هغه کې به په منظمه طریقه برخه اخلو جلسې به کوو جلوسونه به کوو درناوی به کوو اړتالونه به کوو چې د مشرانو کوم اعلان و پر هغه لاره باندې به ځو د جلسو سبه سبق اخلو سوچ به کوو فکر به کوو او دا خبره به زده کوو هر چا ته به وایو چې موږ قومي تور غلام یو تخت لاهور قبضهګر دی اسلام آباد یې د چلولو دفتر دی هغه موږ نیولي یو زموږ د ژوند یوه کږه نه سمیږي زموږ تعلیمي نظام نشي سمېدلی زموږ د علاج نظام نشي سمېدلی زموږ د روزګار علاج نشي سمېدلی زموږ د مسافرو د سر و مال حفاظت نشته د دې په وطن کې د سر و مال حفاظت نشته د وزیرستان جنوبي سواخه تر باجوړه پورې ټوله د پوج بچی ده مخامخ سیول اتارټي ختم کړې ده دلته په جنوبي پښتونخوا او په بلوڅ کې انډایرکټ د شاه دخوا ناست دي هغه یې چاوڼۍ ده بچۍ ده دوی ده د سیول حکومت یو اختیار نشته د انفیګانو یو اختیار نشته د صوبایي حکومت یو اختیار نشته لهذا د دې څخه د ځان خلاصولو لپاره جدوجهد غواړي او بله خبره دا درته کوم چې د دې جدوجهد لپاره قومي اتحاد او اتفاق ضروري دی موږ پښتونخوا ملي پارټي وایو منظور خان ناست دی مشر دی دته وایو د ده ملګرو ته وایو د عثمان لالا د شهادت ورځ چې موږ لا اوس جوړوله د ملي شهید ورځ نور باچا هم دا خبره ډېره په تکرار وکړه نور خلکو هم په تکرار وکړه چې قومي اتحاد او اتفاق قومي متحده محاذ موږ پښتونخوا ملي پارټي دا وایو چې منظور خان پر دې خبره باندې پر د پښتانه وطن پر پارټیانو پر سیاسي پر مذهبي پر ګردو غږ وکړه چې راسئ کښینو او بله ورځ تاسو په باجوړ کې ولیدل چې د جمعیت پر پروګرام کومه جلسه وسوله دماکه وسوه د دې معنا دا د پی ټی ایم وایوره خدای دې نه کوي تا نه پرېږدي پښتونخوا نه پرېږدي موږ پښتونخوا نینپی نه پرېږدي لهذا لار د اتحاد ده لار د کم سه کم نکاتو باندې یو کېدل دي او که موږ نسو یو که موږ اتحاد نه کوي جوړ د دښمنه څه ګیله نشته پښتانه وایي د مدعي څه ګیله مه کوه پښتانه وایي مدعي و مدعي څه سره پوهېږي د مدعي به ګیله نه کوو مدعي خپل واري کوي لګیا دي خپله تیاري کوي هغه په دې طریقه د پښتانه قومي دلیري وایي سیاسي بیداري وایي دی د پښتانه بیریږي تر شا یې څوارلس سوه میله بارډر دی دی د بلوڅو د سندیو د سرایکي نه بیریږي دی په دې پوهېږي که په کومه ورځ دا پښتون یو سو سره خپله خبره یې واضح کړه خپل قام ته په هغه ورځ به زه ځم اسې لهذا د دې ذمهواري د منظور خان پښتون ده د دې ذمهواري د خوشحال کاکړ ده د دې ذمهواري د محمود خان ده د دې ذمهواري د عوامي نیشنل پارټۍ ده د دې ذمهواري د جمعیت ده پښتون ولس پښتون ولس پر دې پارټیانو تقسیم دی د دې پارټۍ مشرانو ته به خلک ګوته نیسي چې تاسو ولې نه یو کېدلاست تاسو ولې یو پر یوه لار نه تلاست کم سه کم نقطې کم سه کم یوه نقطه دا ده چې راځئ دې دهشتګردۍ ته درېږو امن راولو او دویم خپل وسایلو باندې خپل کنټرول پیدا کوو لهذا دا لار ده موږ منظور پښتون ته دا وایو چې تاسو او ستاسو ملګري خلکو ته خوله پاکه ده تاسو د یو قومي تاریخ یاست او نورو پارټیانو کارکنانو ته هم موږ وایو چې د پی ټی ایم بد مه وړئ پی ټی ایم یو قومي تاریخ شکل اخیستی دی راسه ده پر سټیج ودرېږه د قوم د اتحاد او د اتفاق خبره وکړه ځان مه کاږه پوسټ مې د سیټانو خبره نه ده پارلیماني سیټان کرا کوي یو وارې کور ودان کېنه را کوي لس وارې کور ودان موږ یې نه غواړو مور ته دې ورکړي وطن ګران دی وطن پر وطن به سر ږدو د وطن د حفاظت لپاره د قام د حفاظت لپاره یو کېدل ضروري دي او که دغه لیډرشپ یو نسو منظور خان یې خوا نه بدوي مظلمه به د دې مشرانو په غاړه وي د خدای په امان.